بستون کیا. قم اللیل الا قلیلا, دشپی ادری گا ماتا خلگ ادری گا, سمرا آواز رانا گئے لگ ادری گا لگ ادری گا. آوین قس نصفه او انقص, تر نیم شپې ودرېږه یا د نیم شپې نه کم ودرېږه, تر نیم شپې ودرېږه یا د نیم شپې نه او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا. پچا قرآن خوب لگی سبحان اللہ وائے, اور چھ محبوب زما دا محبت در باندے دیر غالب شی ہے خیر پنی مش پہ لگ و روڑا, پنی مش پہ بانی لگ و روڑا نور آرام کوا. طہ ما انزلنا علیک القرآن لتشقى, داغی وجدا ود مدینی منور جانان مما سو تلپ مسلو درے دلو تر سبا پوری تر ازان پوری بد مدینی منور جانان رب تبلاڑو ولا سوف یعطیک ربک فترضا. یو عام سڑے دے او یو نیازبین دے, یو عام سڑے دے او زمو صاحب چې خو نیازبین نشی کې دے کنه یار کو چې غټی کی دیاړې مزدورې ته بلاندې باسي کنه ها د لوی خلقو بچی چې دا نیازبین وی دا څنګه دا او بیا چې د رب بندگان چې انبیا شي نیازبین به ولی نه. رب العالمین محبوب ته فرمای وہی زر دے چیز تعالیٰ دمرست در کم چھے تبا پہ رضا کی گی. اور رشتہ رشتہ ہوئے یو لاکھ سلیری زر انبیاء با دا چاہ دا جنڈی در لانے والا عروی دا جناب محمد رسول اللہ. یو ظلم یو ہوئے تب دا سرور کونین دا جنڈی در لانے والا عروی. حدیث مبارک کی را دی رب العالمین فرمائی حدیث قصیر محبوبہ عورت دا قیامت بہر پیغمبر زما رضا لٹے و زبستا رضا لٹو دا پکا دے چھے دی محبوخ و بچے ما سوتنی مسکولی او دکے دے او تر سبا پوری عقائد و جہان خوبو نکولے. اے دا خوش مقام خلقو پر رب یقین کے آدم علیہ السلام و سلام دریس و کالا جڑے لی دی زان دا پارا بلی بی بی دا پارا لکھا چھے اولاد لاؤنا زان دا پارا بلی بی بی دا پارا ٹھیک دا اولاد نو پورا دا قیامت خو بے بچی ہوئی کرنے بھئی آواد رانا گئے دا پکا دا چھے دا اولاد مانے خدا قائد دا آدم علیہ السلام دی خبلو بچو تا توجہ کی چھے دنیا تراغن پہ جڑا چھے میدان محشر کی وی ام آدم علیہ السلام جاری دا چاہ دا پارا نفسی آواز رانا گئے نفسی آواز رانا گئے دا چاہ دا پارا بجاری دا زان دا پارا بجاری. یعقوب علیہ السلام دری درش کال جڑی لی دی. یعقوب علیہ السلام چا پسی جڑی لی دی ہاں اگر دو کسانو یقین کہ استومانی چھے اخبر خبرہ واپس والو کسو سرو کو. یعقوب علیہ السلام دری درشکال پچا پسی جڑی لیو یو زمان ستا محبوب دے چی درش پیتا کال پخپل امت پسی جڑی لی دی درش پیتا کال دخپل امت دا پارا رب تا جڑی لی دی وی پزمک ورطا یادما باسمان کی ورطا یادما چلاڑ لا مکان تا لا مکان کی ورتیا